شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخون کې او مهربانه دی ګرانو کتونکو مینوالو زما مشرانو خویندو مندو زما لونو زما بچو زما رونو نن یو ډیر عجیب ماحول د وزیرستان په خوره پرون یو جرګه کې جوړ شوی دی او بیانونه خو به ما ورکړل خو بیا ما ضروری ګڼل چې زه د ویډیو د لارې خپل پښتنو رونو خویندو ته خپل پیغام ورسوم ګرانو عزتمندو په وزیرستان کې پرون یو قامی جرګه روانه وه چې پکې ملکانان ناست وو د وزیرستان خلک ناست وو هغوی د وزیرستان په باره کې څه فیصلې کول غوښتئ په هغه جرګه کې ډېر خلک به اوس خبرې په هغه جرګه کې څه خبرې وشوې او د هغې رد عمل کې بیا داسې قسمه څه خبرې وشوې چې هغه زموږ دپاره په یو جمهوري ریاست کې د برداشت نه بار دي عزتمندو جرګه روانه د وزیرستان د ماحول باندې وه او هغې کې زموږ د عوامي نیشنل پارټۍ مشر د باچا خان بابا د خدای خدمتګارۍ د تحریک یو غړی چې موږ د هر قسمه یره نه د هر قسمه زورور په مخامخ خپله خبره واضحه کړې ده خو چرې هم د خپل د قام دپاره موږ خپل ځان وروسته کړی دی زه نه پوهېږم چې د هغه په دې خبره کې څه بدیت و چې هغه وایي چې څوک هم پولیس ته مطلوب دی پولیس په کار دی چې د هغه په کور ورشي کاروایي وکړي ګرفتاري کړي ګیرې کړي عدالت شته اوس تانه شته پولیس شته مجر شوی دی قانون شته نو آیا په پنډه کې یو جرګه راپاسېدی شي او فیصله کولی شي چې دا فلانکی کور به موږ سوځوو آیا په پېښور کې څه خلک جرګه کولی شي او دا ویلی شي چې راپاسو به دا فلانکی کور به موږ سوځوو آیا په لاهور کې څلوېښت پنځوس کسان روچتېدی شي او فیصله کولی شي چې دا فلانکی کور به موږ سوځوو کچرې په ټول ملک کې دا قانونی طور نه ممکنه ده نو بیا وزیرستان هم د پاکستان حصہ ده زه حریان دغه ملکانانو ته دا خو د پښتنو مشران دي خو د پښتو جرګه روانه وه نو دا کومه جرګه ده چې دې کې به خلک خبرې نه کوي جرګه خو وایي دې ته چې هر سړی به پکې خپل د ایمانداری د خلوص او د زړه خبرې کوي موږ الحمدلله هغه جرګو کې زموږ پاټۍ والا ناست وو چې خودکش بمبار سړی د جیکټو ورته ولاړو هغوی به وایي چې وژنو ټول به مرو خو خبره به موږ خپله د ایمان کوو داسې یو جرګه د پښتو ما نه ده لیدلې چې هغې کې به فریق غلي فریق به خپله خبره نه کوي او بیا زه حریان دی ریاست ته یم دی حکومت ته یم دلته دی افسرانو ته یم چې دوی خو ولیدل چې پرون ویډیو راله چې یو ځای کې ښکاره خلک وایي چې موږ به د سړي په کور ورځو او کور به ورله سوځوو او دوی خاموشه دي د دوی پکې سره د عمل نشته د دې پکې اوسه پورې څه کردار نشته نو دا سوال روچتی چې آیا دا حکومت او دا ریاست او دا چې څونه افسران دي د دې هر څه شاته دي خو نه دي دا خبره واضحه کول غواړي زه به طور د عوامي نیشنل پارټۍ د پښتونخوا صدر چې دا زما په صوبه کې وزیرستان راځي زه ډېر واضحتن دا خبره کوم چې سرکار د اوس فورن په فورن هغه ټول ملکانان او هغه ټول خلک چا چې پرون په دغه ویډیو کې ښکارا دا بیان ورکړی دی د تشدد خبره کړې ده د اور لګولو خبره کړې ده د دهشت خبره کړې د وحشت خبره کړې فورن دې دا گرفتار کړی شي او دا 788 د لاندې دی د دې خلاف کاروایي وشي الب موږ دا منو چې دا ریاست دا حکومت او دا افسران د دې شزونو مرګري نه دي نور قانون چې په یو ځای کې ای نو هلته قانوني دا نه
چې په نور ملک کې جرګه کیږي او د پښتنو په جرګه کې سورور کول کیږي نو چیف جسټس سے باغ ټوله جرګه راغواړي او جیلونو ته بیلیږي او وزیرستان کې د جرګه کیږي او حکومت د کیږي چې کور په سوزو او خلک د بغلې ناشتي تای اورل له سوال دی ګران ورونو زه ان شاء الله دا تمه لرم د ټولو پښتنو نه چې نور موږ د تشدد د لارې د لاندې مزل نشو کولای خلق بډیر وی چې بابا د ادم تشدد لارې پرې ده خو د بابا د ادم تشدد لارې زمنګ ګټه ده زمنګ خپل مقصد ته رسیدل دي بیا ریاستی کو دهشتگرد یا ته دهشت لارې ته راو ملاویږي نو خدای مکا زمنګ پشان د ادم تشدد خلق با د قانونو نظرانې کوي د جانونو نظرانې به کوي تشدد والا تمالا نو زه خواست کوم اول دغه پښتنو ته چې کوزان ته پښتانه وای نو جرګه کې دا خبرې نه جرګه کې هر سړی خپل خبره کوي او بیا ریاست آی جی ایف سی کم چې په ڈی آی خان کې ناشته آی جی پولیس پښتونخوا چیف سیکرٹری پښتونخوا چیف جسٹس پیخور ہائی کورٹ اور نور ٹول عملہ فوراً ایکشن دے واغشتری شی او دا تشدد خبر چی چا ہم کڑی دی اگا دے گیر کڑی شی او دا 788 دلان دے داغی خلاف کاروئی اکڑی شی او منگ پرون دا سے چکے وو ایاز وزیر او داغ کورنے تا دے فوراً پا فوراً تحفظ ملو شی سیکیورٹی دے ملو شی اگا دے یو مطمئن شیری پشان جن تے او کو خدای مکا دا چې څه دی ویلی دی دی کې حرکت هم وشو نو کو پټ دشمن تم سنه دی ویلې ښکاره دشمن باندې پرېږدو ایاز وزیر زمنګ د وجود حصہ ده د عوامي نیشنل پارټۍ هر ورکر د ایمل د وجود دا یو یو حصہ ده کو زما ورکر باندې ښکاره څوک ورلل زه به بدللم بیا به ګوره ریاست ته دا ښې ټینګول ډېر ګران شي لہذا اوس نه فیصله وکړې دا خلک گرفتار کړي فوراً په فوراً او د دهشتګردۍ کاروایی د دې خلاف وکړې ډېره مهرباني وسلام.